خزا څنګه سړی طرف مایله کیږي؟ که تاسو سره ماشومان وي یا فیملی سره ناست نو دا ویډیو ځان لا وګورئ، ځکه چې په دا ویډیو کې داسې مواد دی کوم چې تاسو ماشومانو او فیملی سره نشي کتی. السلام علیکم، په خپل چینل کې درته هرکلی وایم. دوستانو، که تر اوسه پورې تاسو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی نو زموږ چینل درسره سبسکرایب کړئ او د بیل نشان هم وایئ چې زموږ معلوماتي او جنسی ویډیوګانې په وخت وګورئ. ویډیو د خپلو دوستانو سره هم شیر کړئ چې هغوی هم د دې نه فایده واخلي. دوستانو، په نننۍ ویډیو کې به زه ستاسو سره ډېر ضروري معلومات شریکوم، هغه دا چې ښځه څنګه د سړي طرف ته مایله کیږي، یعنې زنانه څنګه د خاوند طرف ته مایله کیږي او د کوروالي طرف ته د هغې څنګه زړه کیږي. دوستانو، دا معلومات ډېر زیات ضروري دي، ځکه چې د دې د لاسه ډېر زیات کورونه ورانیږي او ډېر زیات کورونه جوړیږي هم. نو دوستانو، په دې وجه جنسی علم زده کول ډېر زیات ضروري دي. دوستانو، ټولو ناول خو چې زنانه نوي کپړې واچوي او مسکا شروع کړي نو پوه شي چې دوی کوروالي ته زړه شوې ده. او دویم دا چې زنانه کله تا ته نږدې نږدې کیږي نو ویښتو کې دا لاس وهل شروع کړي نو تاسو پوه شئ چې د دې کوروالي ته زړه شوې ده او جنسی تسکین غواړي. دا و زموږ نننۍ ویډیو. نو ویډیو لایک او شیر کړئ او د نورو دغسې معلوماتي ویډیوګانو دپاره زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ.